چه ده مرگ نرستو پا قبر کی سڑے جوندے وی او کمر وی. عزیزان من صرف دمرا کولے شو چه ده مرگ نرستو جوند باندے قرآن و حدیث کم دلائل ویلی دی اغد علماء و فرض دی چه دی قوم تے ہوئی. عزیزانو دا قبر عذاب یا دا قبر جون دے دا پارا بل سا دلیل کے دیشی سوا دا قرآن نا و سوا دا حدیث دا جناب محمد رسول اللہ نا بل سا دلیل کے دیشی کپ دے کائنات کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غندے ہستی چچا دا قبر متعلق سویلی دی او اگر رشتینے نہیں نو پدے کائنات کے بل سوک رشتینے کے دیش کد پیغمبر فرامین اگر رشتیا نہیں نو پدے کائنات کے بل سوک رشتیا کے دیش. عزیزانو قرآن ویلی کافر و بدا پراپیگنڈا اکڑا چتاسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مرگری ای لاڑی غرق شوئی زندگی مم تباشوا او نور بم در تسنے ملائی. قرآن داغے جوابو چی ولا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات کم خلق چی دا اللہ پلار کی مرشی خبردار چی دا غی متعلق داو نوائے چی دا مرشی مربم ورطا نوے دا مرن دی بل احیاء بلکہ دوی جوندی دی یرزقون فرحین بما آتاهم اللہ من فضلے دوی تا رزق ورکڑ لے کی دی خوشحال بھی پا اغا میرا بانو کی چکم اللہ ورکڑی. عزیزان دا مرگ نرستو پا قبر کی نعمتو نا ملاوے دا قبر ورطا دا جنت دا باخچو نا یو باخچا جوڑے دا دا چاویلی دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دے باندی یو واقعی لکلی دا چھ عیسیٰ علیہ السلام یو مڑے راجوندے کو دا غم معجزہ داوا چھ قبر تا بودرے دو مڑے بے راجوندے کو تپوس بے دا قوم مخ کی تیو کو چھو چھ لان دی تابان دی ستیر شنی نو اغا مڑی با دا لان دی ٹول واقعات دا عیسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا ہوئی چھ لان دی دا چھا یو مڑے راجوندے کو دا اغا مڑی سلور ذرا کالشمی اوچھے مڑ عیسیٰ علیہ السلام ورطاو فرمائل چھ زما دے قوم تا ہو آیا چھ تابان دے لان دے ستیر ویسے اب نور خبر نے خوچھ مرشم خخ اکرم او خلق ران لار نیو دعا کسان ران دا اللہ دا توحید تا پوسی رانو ما جواب وار اغی لار بیا نور کسان رال اغی لاس راکو ستری مشی را سروکا غیم لار دا لار کم طرف تا خی طرف تا زما پا قبر کی یو کڑکای وا پا غی براننا وا تا بیا با ہوا مارا کی خیالو کو جی تسکے پا دی تور سورا کی جی پروتے تم ور پسی یوزا وی جی پا کڑکای زمور پسی ہوا تم چی گورم یو بہترین باغ دے آلا باغ دے ولی پکی بیگی نما خیالو کچھ دا بازیگر ٹیم دے منس کو دام حدیث کی را گلی
چه سره مرشی او خخی کی نو کنی مشپمی نو پا قبر کی پا ده زیره مادی گری نیمش پا ده خخ کو و چه خلق تلار شی نو لاندی پا ده مادی گری ده وی چه ما مطی اونغخته و خیال میو کو چه او دست کم چه منزو کم وی یو جنه ایرال او زی رستو نونی وم چه دلی منزو ننیشتا او دست مکاو وی ما ورتوی چه من سنگ نیشتا دا تصوه وی بیای اونی وم چه ما دا سی سپیره ورکا چه سپیره می ورکا دا غی غاره که هارو اغا هار اوش لیدو چه اوش لیدو اجینه زکلک اونی وم چه او دست بالا که چه دا هار مال جوڑ کی وی که ناستم دا تار یو سر اغا جینه اونی و او یو ما اونی و مرایم پا که اچولی اچولی اخپلو کم خبری کولی اغا هار لانو پیرلی شوی چه تا آوازو کو زبار رو گا سلور زرک کالا پا کی تیر شوی وی زرگونا خوشحالی دی دا یو ساس کی دا غم نا قربان شوی عیش او خوشحالی اغا داس شیده لکه دا خوب لیده پویم نشیو پی وقتیش او غم چی یو سات در باندی راشی نو تیر شوی سونا کالا خوشحالی دی بیا هی رئی تا بڑا کیوی چی تا خوشحال لا کلا نو زما عزیزان دا قبر معامله چی دا دا اللہ پٹھولی سات لی دا پکار داو چا دیرا کی چرتا قبر سوریشی او خلقو کتے چی دا دے باغ دے پکی او دا دے لڑمان دی پکی او دا دے ماران دی پکی پکار دے چی دا خلقو کتے دے پٹھ ساتلو کے راست دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پیو دو قبرونو تیر شو واپس رو گرزے دو صحابہ تے او فرمائل چی واور ہما یعذبان دا دوار قبرونا پا سخت عذاب کی گرفتار لیکن پا ظاہر سلو یا گناہ نو اچھ دوی پہ خدای نیولی دی لیکن دا غبی نیازی دا یو دو گناونا دے دوارو کیوو پہ اللہ سخت رانی ولی اے صحابو کد دے وجہ نوے چی تاسو ببیا مرے نخخوی پس مکہ کے نما با اس خدای تویلی وے چی دا دوی پا کم عذاب گرفتار دی چی دا تاسو تا خودلے او یرم دادا چه تاسو دا پوشی چه ده مرگ نرستو پا قبر که دا سختی دی نو مره با بیا خواهی نا بار با پروتی نو ده دنیا نظام با طول خراب شی نو راز پا که دا بل دا چه معتبر ایمان چه ده اغا ایمان بالغیب متقی قرآن وی چاہتا وی الذین یؤمنون بالغیب نو اعتبار اغا ایمان لئی چا اغا ایمان بالغیب چا ایمان بالمشاہدہ شی بیا ایمان ایمان پاتے نشی سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے چا صحابہ داد و مڑی چی دایو دتشو متیازو نبا زان بچ نساتن تش متیازی بیچے ہوکی او دس پہ نو چولو اغا ساس کی بے پہ بدن پریوتا نو دا مرگ نرستو اللہ پہ دے رانی ولی او بیائے او فرمائل چی استنزہو من البول اے صحابو تاسو دا تش متیازو دا ساس کو نزان بچ ساتے زکا دا
قبر عذاب چه ده هغه د تشو متیازو د ساس کو نه جوړي. یو د یو کې دا عملو په دې خدای لاندې رانیولې. څوک ویلی شي یو سړی ما ته وی چې یاره جی په دا دومره معمولی خبره ډېر رونی و. ما ورته وی چې خبره دا ده چې دا الله ډېر نومونه دي خو یو نوم یې پکې الله الصمد دی. صمد مانا بے پروا بے نیاز چې څوک ته تپوس نشي کولای چې دا ولی. موسی علیہ السلام تخپل مور وی چې ته خو خدای ته ډېر زی راځي کمزور ما منز نشم کولای لک زما د پاره د دې منز معافی ته وغواړه چې راته معاف. موسی علیہ السلام خدای ته وی مور مې دسې وی ورته وای چې منز مکوا معاف. سورځې تیرې شو بیا یې زوی ته وی چې بچیا خدای ته وایا چې لگا خکل غوندې نامې خو دې ډېرې دي خو یو خکل نامه راته وخایا چې ستا نوم څه دی. موسی علیہ السلام چې خدای ته وی مور ته دې وایا چې هغه وی چې زما خکل نوم چې دی بے پروا دی چې مور ته دا ټکې وکړو مور یو وای نارې کو د کټو کوزه وغورځېده وی بچیا والله که زه بیا مونځ قضا کړم. ویلې ولې وی دا هغه نوم چې بے پروا دی نو که قیامت کې مې راونیسي زه به یې څه وکړم. څوک ویلی شي چې دا ولې چا مجال دی چې خدای ته ووایي چې دا ولې خبره دا وه عزیزان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لوی مخبر صادق بل څوک کې دی شي. معامله د قبر دا پیغمبر ویلې قرآن ویلې بلکې پیغمبرم نه دی ویلې مرګ نه رستو سړی سره به په قبر کې څه کیږي دا خدای ویلې. نو که خدای دروغجن شي په دې کائنات کې نو بلا رښتینی څوک بل څوک شته؟ نن په دې ملک هوا ده چالا قبر عذاب نشته قبر کې لاندې څه نشته دا دې مولیانو هسې ډکوسلۍ جوړې کړې والله مړی موازونه کوي مړی قسم په خدای دی چې مړی داسې خبرې کوي لکه زه تاسو سره هغې دپاره محنت او مشقت به پکای داسې خبرې مړی کوي لکه زه وتی چې ته څه خبرې یو دوه یارانو او دواړه بزرګان بزرګانو او د ټاپ بزرګان یو یار تلو چرته چراغ دا بل مړو مړو مو لمبولې او په کفن کړو خلق ورته دوست مړ دی وخا راغه ورته داسې ودرې دا شیر ورته وې چې سروې سی مینا بسارا مروی سخت بے مہری کے بے مامیر وی او زما د زړه لخته دومره دشمنی دی را سره وکړه چې بغیر ما نه روان شو یوازې روان شو داول بیا ورته وی اعتبا شاگاه عالم روی تو تماشا گاہ عالم روئے تو چرا بہر تماشا میروی دنیا خو ستا دمخ تماشا کولا نو تچر تپ بلی تماشے پس روان شو نو آیار ورطا دا کپن نلاس رویست چلاس رویستو د چلاس ور کولو دنیا چې سمره ولاړه و د لاسې ونیو
او بزرگانوی که دل آسوار کوز بدیم خطر جنازی نیوالی لاتی عزیزانو دا دا حال خبری دی حال من قالم پورا ندیز دا کرین پا حال سپوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خواکی چا ابو بکر دفن کے دا ابو بکر صدیقی چا لحد کی کیخو نو لحد تا شگی ورو غرزے دے صحابو بیاغا تا بزی را لری کرے وغا شگی رئیس دے چی گوری دا رسول اللہ دا قبر نا دا رسول اللہ لاس راوتے دے او ابو بکر ازان تا غاریس دے دے اور تل صدیقا زا خودیر وقت نستا پا انتظار زمازیزانو مری دا سی خبری کئی لکتاو زیجی خودی دا پارا حال پکا محنت او مشقت پکا سارے دا سی بزرگان موجود دی چی قبر تا ابری گی ور تا کشفو شیو لان دی اگوری چی دی مڑی سال دی لان فی لان چی کم لوی مرتدی مال اراولی چی زان سر بوزم اولی او خی یہ رش ہو گو فی لان مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ دا علم ور سراو مونتی تپوسو کو چی جی دا علم دی سنگ از دکڑے مونتی او خواہ آغوی پا سلویخ کالک دا علم ما سلویخ کالک از دکڑے اگر تمہیں شوق ہے تو لاہور آ جاؤ چار سال میں سکھا دے لیکن دل کی صفائی ضروری ہے رب سنگ صفا کے دیتا دا رس صفائی پکاری رس صفائی سنگ یو پیر تے یو سڑے را گئے ورطوی دا سی وظیفہ ما تاو خایا چیز او بو دا پاسا گرزم او بو دا پاسا ویل خواب دا خواسان وظیفہ ورشا دریاب تا ورشا او چی غاری لے او رسی اخوا دی خوا مگورا بس دریاب تا ور ٹوک کا او زمان نم والا پیر ورطوی دریاب تا ور ٹوک کا او زمان نم والا بس او بو دا پاسا بگرز ویل ڈیر خدا با دریاب غاڑی تا ورغلے پا دریاب پا غاڑا ولار دے او ناگانے وردنگلی دی چی وردنگلی دی خوچی او بو نیولے دے ادھا پیر داماتی حیرا شوی دے یا اللہ یا اللہ یا خوچی یا اللہ ایک دریاب ورطا سمز مکا و دے پی ہوگا خو گرزے دو را پیر تیوی سنگا چلو پیر ورطیل سنگا چلو ویسے بستا حکم خو میں اومن لو خوچی او بو تا میں ور ٹوپ کو او بو رہونی ومستا نمرانے ایرشو بغیر دا اللہ نمی بل نم پا خلکی نو پا رہا وی بچی اداغا وقت کی دی زوی یادو وی نا وی خزا وی نا وی لور وی نا وی زو وی نا کور مال بچ ویل واللہ کمی ایت یادو سیوا دا خدای نچی پا دی دریاب کی می بل سوک نشی بچ کولے سیوا دا اللہ وی رکی دی بل سوک نو سیوا دا خدای نا وی نا وی پا بو مغت سوک گرزی چی دی چاڑا دار سن خالی بھی او دا خدای کوری تا سپوئی شوئی پا خبر درا صفائی غواری لغن دی محنت سرا کتاو نلی دی زما استازو دیر لوی ولی و بزرگ دا زمانے تو رمزو عجی صاحب سرا لس کال غزاگانی پا ممندو کی کڑی دیر لوی بزرگ قسم ما تو خوڑو چیو طالب مرو اگا طالب وہ دا باجور پا غزا کی مرو خاخی اگا قبرو سمجھتا ابل کالیز باجور تا تلیم چرالم پیورا او سمجھتا باجوریان رالا ور پسیوی سیب مونگ دا خپل مڑے اوڑو ترمزو آجی سے رحمت اللہ لے ور تل میں اوڑے وی جینا اوڑو یہ اجازت تو کہ گورے میں اوڑے وے نا جی تا اجازت ہو کہ وے زی خپل کار کوئی چھے چھے تلی دی قبر را پرانیس دے دے چھے تختی را لرکڑی دی دیکھ پو گتو سرے دا گلاب بوٹے زرغنو او داغ بوٹی تانگ دا سی پا دی سینہ را غلے ہو او تک سر دا گلاب گلے دی سپیگمو تا دا سی والا او استاز میں قسم خوڑو چھے ما اولی دو وے ما پا زندگائی کے دا سی بوین دا چشینی دی لے دی لے لکا دا لحد دا گلاب بوئی چرا
وی زر بس اغی تختی اور صاحب تراغل وی صاحب آل تا خدا سی چلو بچو ما چی در تیل پڑھ دائے ما لئی پڑھ دائے خیر خبر دیری دی عرض داو چی خوب دا پیغمبر دا حجت تے پا باب دے دی اولی پیغمبر پا خپلت بلکی قرآن ویلی دی چی دا پیغمبر دا خلینا کم خبری اوزی دا خبری دا پیغمبر دا زانا نئی دا وحیوی چی ما وردکلی دا دا غد جیب خبری نئی نہ داغ نفس خبری نہ داغ خواہشات خبری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہر ٹھیم صحابہ تا ارشاد فرمائے لو چی بیگا چا خوب لی دلے دے چاغی تعبیر صحابہ ہوئے چی یا رسول اللہ بیگا منگا سا خوب نہ دے وے غوکے دی بیگا ما یو خوب لیدلے ٹول صحابہ سر نگون شو اغوگی کی وے زپروتی مو یو دوکا سرالا یو دی یو لاس نونی و مو بل دی بل لاس نونی و مو روانی کم چی روانی کم سگورم چی یو سڑے پروت دے او یو سڑے ورطا ولار دے دا ولار پلاس کی او غٹ کانے دے دا دے پروت دے سر تیرا پری دی سر زر زرش دے بیا کانے رو چت کیا سر ورطا بیا جوڑ شوی وی ماوی چی دا سوک دے چی پدا سی قہر گرفتار وی ادواؤ کسو راتوی چی یا رسول اللہ فانتلق مخکزا وی چی مخ کے لارم یو سڑے ناس تے و یو ور تا ولار دے و دا ولار پلاس کی دا اور پلاسون و دا اور انبوری دی دا دے ناس تے خلی تے ورا چی دا خلی دا سی شلی و بیا ورزی و شلی و بیا ورزی یا بار الہ دا سوک دے وی جی نور مخ کے لارم چی نور مخ کے لارم سگورم چی یو تنور دے چی خزی و سڑی پکے گڑ وڑ پراتے دی کلے لمبے پاس روڑی ہو کلے لان دی اڑی کلے پاس روڑی کلے لان دا سوک دی وی جی نور مخ کی دا چی نور مخ کی دارم سگورم چی یو دوینے او دزو تلاو دا او یو سڑے پکے پروت تے گو پے وئی ہر طرف تا چی دا وطو ارادہ ہو کی اگا طرف نا کان راشی ہو دے پدا خلاو لگی ہو بیا پکے ورو دا سوک دی وی جی نور مخ کے زن وی ما دوارا رونی وی چی تاسو سو کیے یو دا سم ما تا ہو خود وی آیاو راتا وی چی انا جبریل ز جبریل علیہ السلام وہاگا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام دا سم چی در تا ہو خود وکی دا چی اس نے پی پوی یا رسول اللہ کم سڑے چی پروتو سڑی پکانی ماتے دو جوڑے دا دا اغا سڑے دے چی پا دنیا کی قرآن لستے و عمل بے پہ نکو قرآن بے وی تلاوتو نا بے مکول ختمو نا بے مکول خو چر تبا چی پا قرآن دا عمل زیر آگے دے با بیا پکے نو دا سڑے چی مرشی پا قبر کی بتر قیامت پورے دد سر پا دے عذاب گرفتار داغ سر دے چی چا قرآن ویلے ہو عمل بے سرداری کونے نو فرمائل چی دا خلائے پا امبورونو شلے دا و جوڑے دا تاسو و یا رسول اللہ دا اغا سڑے دا چی پا دے خلاب دا پا دنیا کی دو جنگ اول دا خیر خبر دا پا دنیا کی چرے نو کری سیوا دا شر او دا فساد دا کار شیطانت نو دے خپل خلو تا ہو گو رہی
چې زمون خلی د سار نه تر ماخامه پورې څک زمون د خلو با رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د مرګ نه رست په قبر کې ده دا خزه او سړی چې په تنور کې لمبو پاس وڑا اورا اورا و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې خپل خزه وی او پردو خزو پسې به ګرځیدا او دا هغه خزه دی چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځیدا نو دا خزه او سړی چې مړشي تر قیامت پورې به دا غوی قبر د اور تنور وی اندازه وکي د پاکستان خزه مو ګورې او سړی نو زمونږ داخلي زمونږ به دا انجام زمونږ د خزو زمونږ به دا انجام دا د وینې او د زوی په تلاو کې دا څوک و یا رسول الله دا سود خور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي سودخور چې مرشي داغه قبر با د وینو د زو تلوي تر قیامت به پکې ورته وي دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب پیغمبر د شپې خوب کتل بیا سحر صحابه او تویل نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبره ده چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو هغه سحر صحابه ته بیان ک دا عین دین ده زمونږ دا ایمان ده چې د مرگ نرستو د دې عمل خلق سره په قبر کې دا معاملې ټیک شو کته وې رښتیا ده که دروغ ده نو د رسول الله نه زیات رښتینه په دې کائنات کې پیدا کا چې د دنه کم رښتینه زیات اوچتو نو دا به بیا ده او کده پیغمبر نه لوی رښتینه په دې کائنات کې بل څوک نه پیدا او نه به پیدا شي نو د دې د دروغو سوال نه کوي قران کې راځي واذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا قرآن کریم کے اللہ فرمائی چھے حبیبہ تد خلق و تد ادریس علیہ السلام واقعہ بیان کر دے دیر صادق پیغمبرو او دے ما پا جوند آسمانونو جنتونو تبوتلے اگے واقعہ ہم داو چھے اللہ تا التجا اکڑا چھے یا اللہ سکرات دا موت ما اوری دلی دی چه دیر زیاد سخت نو پا ما باندی سکرات دا موت راولا چه دا دی یری بیاستا عبادت زیاد کو پیدر زنکدن پی راوستو چه زنکدن پی راوستو نو زنکدن حالتی اولی دو بیا جوندیشو سب پوش ہوئے وے یا اللہ پوش عزیزانو اللہ دے مساتی سکرات دا موت سلور زر کالا پس دی عیسیٰ علیہ السلام یو مڑے جوندے کرے سلور زر کالا پس ورتویز مکلان دے سال دے اوستا سحالو ویسے اب نور خبر نہیں سلور زر کال می وشو چې مړې ا د زن کدن تریخواله میلاد خلینا تلې نه اندازه تاسو کوئ چې سکرات د موت دومره سخت چې په سلور زر کال کې هغه تریخواله د زن کدن میلاد خلینا تلې عزیزانو یو دا اورے دو خبرے عزیزانو یو دا اورے دو خبرے
او یو د لیدو خبره. زه په شب قدر کې وم، او یو سړی و چې داغه دا یو خپه بالکل په دې بیخ کې غصه شوی و، نو په ډانګورو به ګرځېده. نو ما هغې ورځې تپوس وکړو چې د خپې باندې دې څه چلو چې ته په ډانګورو ګرځې. هغه ما ته وویل چې مولانا صاحب دا لږ اوږد باس دی، څه وخت به زه ستا ځای ته درشم بیا به دې پوه کړم. مال ډېر څه ورځې پس هغه راغی او کټ کې کېناست. ماته وی چې زه د سواد د کوهستانونو یم، غریبه در په در خاورې په سر کړې یم، پلارا روانو ما یو اوخ لیونی شوی، چې اوخ لیونی شوی نو هغه مالکی ام تینا منڈی والی او خلق ام تی منڈی والی. ما زړه کې اراده وکړه چې د دې اوخ دا پیزوان چې دی پړے پکې زوړن دی، نو دې اوخ ته په دې پوزه کې داسې څه چارګل غوندې چولی کې پړے چولی دی شرابی نشتم. نو ویل دا اوخ چې ما ته وکتم نو اکر خراب، نو مام ته منډه کړه. چې مې منډه کړه منډې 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 داسې یو غره خوا کې ادیره و هغې کې یو سرنګ غوندې و، په هغه سرنګ کې ته زنه نه وته او دا بلا را پسې دی. کینه اگر ډیری خود اوخ غوندې ظالمه کینه چې دا په حیواناتو کې د بل شي نشته. اوخ ډیر سخت کینه ناک شه چې زه ترې په سرنګ کې ننوتم، نو دی خو را پسې راتلی شو نه. نو دا سرنګ خوله کې سملاستو او دا بوتاړی چې دی دا د دې سرنګ دې خولې ته کې چې روزه بګینې پکمه. سسات چه تیر شو نو ابتدا کې چې سړی یو سمسته کې نه نوځي نظر یې نه لګي، چې لږ سات تیر شي نو سرڼا تیاره باندې داسې پوه شي. چې لږ سات تیر شو نو څه ګورم چې یو لوی مار پروت دی، یو لوی اژدها پراته ده او هغې سره یو د انسان د اډوکو یو ډانچه پراته ده ثابته. او د هغې مار په سر باندې د دې نوکومره یو لړم دی تک سپین، لړمانو کې ډېر اقسام دی، خدای دې امان ده. دا تاسو د خپل شاته دا جماعت وګورئ، دا دیوال چې مونږ جوړولو اګل کار چې څه وخت کې دا زیر او کنستو نو داسې لړمان پکې راووته چې دا ویښته و، دا دې جماعت کې مخامخ دا ویښته و. دې ځمکې لاندې هغه اشیا دي چې الله دې ته امان راکړي. نوې ماړه کې خیال وکړو چې اوخ نه خو به بچ کې دی یا نه، دی بلا نه به دې اوسوک بچ کې. دا دومره لوی اژدها او بیا په سر او هغه لړم د دې اژدها په دې سر ګرځېده، نو دې اژدها د هغه لړم د یارې رپ نه وال، رپ نه وال، بس غلې پرته وه په دې سر
سسر سر غندی آواز د دې لړم زما غوږ ته بم راتلو او ډېر په قهر لږ سات بچې تیر شنو دا سر نه به کوشو او ور به راغی او د دې مړي دې ډانچې ته به یو ټک ور چې ټک به ورکو نو دا ډانټه به ټوله داسې وچونکېده. بیا به راغی د دې په سر به ګرځېده, بیا به سسات پش کوشو, بیا به ورغی او د دې دې سر له به ټک ورکو د دې مړي دې سر له, نو بیا به داسې چنګ غوندې آواز پکې وشو. اڑکی میں خیال ہو کچھ لاڑے تباش میں خدا سوچ رہا گئے چی داج دہا چی دا دا دی لڑم دیر خوزینا راشت تو خو خلاصے گی یا نہ دا خود دے بلا نہ خلاصا کر نوے کیڑائی میں رویستا او اگا لڑم میں دے اجدہا دا سرنا پہ دا سے اوالو او شڑپ میں ور کو الڑم میں مڑ کو خوچا میں مڑ کو نو زما کیڑے ہی رہ نو عرض میں داو چی دا اجدہا پوئش ہوا چی دی سڑی خو ما سر اڈیر علوی نی کیو کاو دا لوی بلا نا اخلاس نو اجدہا دا سی او خوزی دا نو ما تیوی چی مولانا سے گبراو شم چی بس زما خیر نیشت وی چی او خوزی دا نو دا سی راتاو شو او روانه شو د دې سوری دی خلې چې د سوری خلې ته روانه شو نو دغه اوخه په دې بطار باندې یو چک پیو لگو او بیا ته ووت نو دا اوخ را گنجلا کش او دې حالاله ډېر سات تیر شو دا اوخ خوځي نه مال چې جوړ مر شو ودا سرنګ نه چې زم را ووتم نو دا اوخ پروت تے عمر دے وے پدے خیٹا کی میں یو لطا ورکڑا چی بیڑا دے غر کشا پا ما دے سم مرک تیر وے چی لطا میں ورکڑا تر گوڑے گوڑے میں خپا پکے ننواتا چی ننواتا ہو چی خپا میں تیر اویس تا بیا زماخ پینم وقت دوڑی دل شروع وے اسپتال تا یورم ڈاکٹران ہوئے لی چی حالا زرتی دی بیخ کی دا خپا پرے کوئی کنی ٹول بدن اس سخاکی نو دا خپای را نبیخ که پریکنه زکا زما دا خپا نیشت. عزیزانو دا قسم واقعات دا ما پا خپل آغا سڑی راتا پا شب قدر که نن نا تقریبا دری دیر سلور دیر شکال مخ که ما توی عرض نداو چه دا قسم واقعات بارها لی دلیشن بارها پدی بجلی گھر کے زوم ددی طرف خٹکو یوالک مڑ دلے خخ کو اتل سورج پس اقربا رال وے منگے باس ہوئے مانے تپوس حکم مال میں اڑائی بس خخ تے ویچنا خبر تورل پرائی نیستو زمور پس لاڑ چلاڑم دمر سپین الکو چ لٹھ سش داغے پمخ چرا پرائی نیستو دا سے تورو لکا تبخے سشے او دا خلے دی وحکو ترا گلے و دمرا آرتا وا او دا سترگی بوٹے راوتی وی چی پدی پوزے پرتی او دا سے حالو چی درے ورز مار اٹھائے نشو خوڑے. عزیزانو دا زما دلی دو خبر دا دل دا بار دی رچ دا دا دے زک دولس دیار لس تقریباً پندرہ سور لس پنزل لس کالو خبر دلتا میں جمعی منزو کو پا دے لارت لن یو الک مخل راغے اسم دے رامداز کی جوندے ویالا دلتا یو قبر سورے شوے دے پکی مڑے ورل چھ ورل ما لاندی میں چوکا تو دمرا سورے دے پکی سپین کفن کے مڑے پروت دے پاس اگا قبر دا وزیرو خخت و جوڑو نو اگا خختی مواری شوی وی دمرا زمانہ پہ تیرا زم لاندی اڈورے تا کشو آ سورے ہم چلے گرد کو دیر کلے و خیستہ ظلمے پہ پروتو دا وختے دا سیدہ زلفی غندی پدے غگونو پدے مخرا پرتی
لری نه خو می خو کتو خو سودا می داشو چې داسې پوګ دے پکی به گلیو شوی دا سړو ته می وای چې الکه تاسو زما د لاس خپونی سي زلاس وروړم اسنه کده قبر زرانی ومنو زر می را ډچ وهی داس دام دا اورې دو خبرې نه دي دا دلی دو در اغي زما د لاس خپدا سيونی و ما لاس وردان نه چې وردان نه مې کو په دې مخ مې ورته لاس والو کفن مې وکتو پاس په قبر اوار شو او دومره زمانہ تیر و او دا مړې داسې پروتو تا به ریخم څه شي بالکل لاسونا سینا مخ پوز لاس مې په خو والو کفن داسې تا به اوسته د بجاز د دکان نه راوړي داسیم پکی پی ام پا دغا دیرا دیو زینا مازی گرت لما لما کور رامداز کیو دلی بمی چی جمعی منزو کو ند دیا دیرے پا لارا بدا سی رامداز دا پا دغا زی کے مرے رئیستو اتو رزی پس چپے کوئی وی گنداو تے ہو مکوئی لکوئی نا یو سات زمو درے دم تماشی تماتا دا سودائی چودرے دم خو چڑمبائے خختارا لرے کا دمرا دمرا گنگٹان ددے قبر نہ دمرا رہوا تو چٹیارا ہی جوڑا او پا خدا باورو کئی چدا سے آوازوں نے کول لکا دا ہیلیکاپٹر چی بس اٹول سڑی بیوششو او مام چاہا من ڈونی وانو پر امداز کی میں ساوا آگا او بیا ضرور پسی خختے اولا گولے عزیزان عرض میں داو چی دیزم کے لاندے ہر شیشتا ہر شیشتا جنتم شتا او جہنمم شتا جنتم شتا زما عزیزان دا معجزہ و دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مڑی راجوندی کول ابرس باندے لاس و حلقا جوڑے دل مارغانو کی پکے کو لغب الوتل دا معجزہ و دی عیسیٰ علیہ السلام یہ عمری باندې تیر شنو اغا آواز کو لو وی مورے وی مورے وی مورے عیسیٰ علیہ السلام راجوندے کو ایسا تکلیف دے در تے سیب پر سخت عذاب کے نو وی مور مور تا سا چگے وہے وی مور تا زکا چگے وام چی دنیا کے زجوندے و ما بچی وی اکڑنو مور با میں قربان راتا ہوئے نو دا غیا قربان سر بطول تکلیف ما نلارو نو سم دیر تکلیف کیم که چرتا مور را تا قربان آوازو مور دیر زورا ورشه دا دی قوم دا بد و رضو یو لوی آواج دام دا چه دی دا مور پلار دیر لوی نافرمانه دا مور و پلار دیر لوی نافرمانه قرآن وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍ وَلَا تَنْهَرْهُمَا دا مور و پلار پا مخ کے با اوف دا سکتا دیر لوئی تکلیفی در باندے وی بم دے اوف قدر با وَخْفِذْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَانِ وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا ار وقت با دی دا مور و پلار پا مخ کے دا ذلت وزر وڑا ولیوی او دعا باورتا چکے وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اے اللہ زمان پا مورو پلار دا سے رحم کا لکز چی وڑو کے امو پا میرا بانے لوئے کڑے اما سنگا چیز وڑو کے دوی پا شفقت او میرا بانے لوئے علم اے اللہ دا سے رحم زمان پا مورو دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی وار مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علی پلاہور دیر لوئی ولی و بزر دا ٹول علماء دیوبن صدر اغسر یو علم و چاگیتا کشف میں دا مولانا شمس الحق افغانی چی اس وفات شو دا دیر لو علم خاون
دور تا پلاور کیوئی چی حضرت زما دماغ دا نمانی چی تا سر دا علم دے چی چا تاو گو رے ہو دا غی ماہیت در تخکارش وی نمانی ردی وی نا وی رضا لاور تا بوتلے دے شاہی مسجد تا مخامق آغا سار قدیمہ چی پکی دی آغا دروازہ کی ادرو لے دے او پا دے مخی ورطا لاس والے دے وی لگو رز دی جمعات دے افغانی سے ما تا قرآن خوڑو چی می جمعات تا اوکا تا کل ہم خرار ٹٹوان سپی بیشوگان بیزوگان میلوگان تا پکی والا کل ہم وی گبراو شو وی بیا را تا پا مخ چلاس را کن بیا بنی عدم را تخکار وی ما تا چاہو ابھی کچھ کام اور بھی بیا ویلے ٹم ٹم کی کینا پخوانو بزرگانو پر ٹانگے تا ٹم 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 کی کینا استنو لاہور ادیرے تلا لاہور ادیرے متعلق مولانا احمد علی ویلیو چو لاہوریو تمہاری قبریں میں آگ کی تندوریں دیکھتا ستاسو قبرون از دور تنورون گورم نو افغانی سے ابرتے ہوئے چھ دازہ نہ مانا ویرازا لاہور ادیرے تے چھ بوتلا نو وچہ دیرے باندھے ادھر کنو بیا زما پا دے مخلاص راہ چلا سے راہ کو وچہ دیا دیرے تا میں کتا پا خدا میں دے قسمی چھ ہر قبر لکا دور پا نور او لمبے تلاوت ول بیا سے گبرو شوئے پا مخی رات اللہ سراہ کو چھ مولانا ابی میں ما چھ باس چھ او میں مولانا مولانا افغانی آغا سڑے ہو چھ دا علماء دیوبند محتمم بوی چی پا ایشیا کی دا مولانا شمس الحق افغانی عمر علم دا چانی چی پا ایشیا دا آغا سڑے ہو او دا دستر گو واقعی نازیزانو پا دے مغاوی رکھے گئے زما پا خدای قسم دے او بیا میں دے پا خدای قسمی چی یو ٹیڑی پیسہ پردے مال ستا پوگا پاتش یو ٹیڑی پیسہ پردے مال ستا پوگا پاتش ہو ٹول عمر دا بارا جہنم ستا لازم او دا جنت بوئی در باندے حرام دا زمان دا کور خبران حافظ ابن کثیر لکلی دی چھ پا قیامت کی بپیشی او دیر مزگزار او پریزگار او عجی سیب او بزرگ سیب او قبو جبو والا دا خود جنت تو تیرے چھ پیشی اللہ باورتا ہوئی چھ دا پلانی سری پتا یو پیسہ پاتے دا یو پیسہ ورشا پیسہ روڑا نو بیا جنت تزا علامہ ابن کثیر وائی چی دے با منڈکی چی زم چی کورنا پیسہ راوڑا چی منڈکی ہا پیسہ باورتا دے جہنم پا بیخ کے خکارش نو دے باور پسی ورکوب کی نو ہا پیسہ چی روچہ تا کی دے جہنم سر ترازی ہا پیسہ باتی بیا پریوزی نو دے با بیا ور پسی ورکوب کی نو پا دمرا مزل باور ٹوب کئی چی اویا زر کالا بلان دے تختے تا مزل وی نو علامہ ابن کثیر وی چی تر قیامت پوری با دا یو پیسے پائے وس کے دا سڑے پا دی قہر گرفتا ہے او کا پا غلطا ہے او پا یہ رتے نہ چرتا دا چاپ را دے حق دا پا غارا پاتی پا غلطا ہے او پا یہ را نو دا یو پیسے پا بدل کے با پینزہ سوا قبول شوی منزونا ورکر لے کی پینزہ سوا ننر سڑے آرام خور دے کن ار سڑے بیمان دے کن دے ار سڑے پردے تکی خور دے کن دے نو دا دے وجہ نا عزیزانو چرتا دا خیالو نکی چی دا اسلام یوازی ام منستا وی یا اسلام یوازی ام گیری پر خوتا وی یا اسلام یوازی ام حج کولو تا وی نا اسلام
نامه ده ده چه کم سیزونو نا خدای و رسول منع کرده ده اغینا بزان ساتی اغینا بنزده نورده وقت بفضل نتیره زمونگ اوقات طول فضل دی طول اورز بکواس دی فضولیات دی نو اسلام ده غرور شیر نده او وقتی ور تا سجده لگوا چه خدای تخپویگی زن پوی ده پردی مال نزان بچ سات پردی مال دی پزیما پاتی شو عمر لطبا شو او عمر لغرق شو نن پردی مال منتا ٹیپر نخ که پردی مال تا من دلوی اختر نزیاد خوشحالی او گوره چا چه پردی مالو نوالی دی راشه چه پستر گوی در توخه پا کتونو که پراتی دی او غل متیازی تی بیگی سو که دا پاکولو نیشت چا چه پردی مالو نخوڑی لی پاوری دو نوائم چه پستر گوی در توخه نو دا مرگ نروستو اغا تورا سورا که بی که چه پلار بنی رور بنی مور بنی عزیز بنی تربور بنی دوست بنی چوک بای در سر جستا پا سر بسوال و جواب کئی چو قرآنم در نلری و تختی پیغمبرم در نلری شی او راشی در تا چوک در تا براشی د قهر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کے خپل چه دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی دی قبر تا تاسو گوری جوڑی دا بیلچه دا لاند لرگه نده دا پیدا سیونی سیرائی کاگی بیا پیدا سیرائی کاگی بیا پیدا سی دا وخ دا کپ پشان دا سی شی جوڑ کی بیا چم روڑی شین چم آغا پی کی دی بیا پی سیراو آچائی بیا پی سرو پوتے کانی نیر نیغود رئی بیا لگیای دا لکان پی دا سلاس وی خویای را خویای گی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نلیگ دی در تا براشی دا قهر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کے توتیان فناشو لڑ لرمان کے سترگی میں نمکا پہر زمان کے لا در تب راشی دا قهر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کے جناب محمد الرسول اللہ فرمائی لی دی چھ سڑے پا قبر کی دیو خلق تی ٹھول لارش نو آتا ہوں ملکان دو ملیکی ور تراش پدس شکل کی ور تراشی چه ده داغی شکلونو تا او گوری نوڑتی بوٹوزی اول سوال پی او کی چه من رب بک ستا رب سوک نو دڑن بوٹواتی من رب بک ستا رب سوکو دیور تو ها ها دا الفاظ ہا ہا لادری آئے ہا زخو اللہ کا پوئے گم چھ زمان رب سو سوگ دیو خدا ہے تاپ اب دنیا کے پا خدا ہے سوک من لے سیاست کے وے لیڈر تا دی خدا ہے وے نازیزان و عرض میں داؤ چه من رب بو ستا خدای چوکو تبا ہا ہا لا دی واللہ کفر
من نبیو پیغمبر دے چو ہا ہا لا اللہ کپر کوئی بمنگ تا پتا و پلیتا چی تب امدا سے جواب رکھے نو یو گزار والا ورکی. حدیث کے راضی چی گزار چی والا یو ورکی دا دے مڑی دا وائی چگا دمرا تیزوی چی مشرق و مغرب کی واوری دیش الا سقل این مگر پیریان و بنی آدم نہ آوری. نو که خیالو کئی چی سمرا گزار تیزی دمرا چگا تیزی چی مشرق و مغرب کی دا چا وائی چگا آوری دیکی گی اللہ دے امان را کی چی دا گزار با سمرا تیز دارم بنے گزار او دا جناب رسول اللہ تصویر خوب پا قبر کے ارچا تا خود لے کی گی کسڑے نیک ویم ورطا با خود لے کی گی او کسڑے بد ویم ورطا با خود لے کی گوری بے ارسلے خو سوال با ور سردائی چی ملیکی با ورطا ہوئی چی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل او مریض دی ہستے متعلق دے پا دنیا کے چا خیالو دا سڑے چت وقت کی اگوری جناب محمد الرسول اللہ تا دے بچوئی وی بہادا محمد الرسول اللہ و آمنا بے دا جناب محمد الرسول اللہ دے او دا غاستی دا چی ما پا دنیا کی پی ایمان روڑے ہو ملیکی بورتوی چو نیک او دا نیک بخت بچیا و نیک خسلتا مونگتا اڑان دینام پتا و چی تب ام دا سی جواب راکی اوز دا قبر دے او گورا چی سمرا در تا کلاو شکد دینا زیاد ضرورتی چی نوری کلاو دے برا پاسی دا مازی گر ٹیم بی چی منسکاوم ملیکی بورتا وی نم کا نومت العروس او دشا پدلتا پشان دو دکی دو دڑم بیش پید ناوے منزو نو مغو چی دنیا کی دکڑی دلتا دا منزو نو آجت نشت داسی بمی او داسی خلق بمی چی ما کنت تقول فی حق هذا الرجل و بدبخت دی ہستے متعلق دی پا دنیا کی چخیال دامنے بورتوی ہا ہا لا ادری آئے ہائے خدا قسم کا زخوی پی جنما نجد قبر غند دیوی او دا قبر پولیس در نگیر چا پیر ولاڑوی او دا خدای مندی عدالتوی او تا پا دا غواق کی ہوئے چیز محمد الرسول اللہ نپی جنما نظمکا با پی روچتا شنو دا پختای بے پا یو بلکی ننباز حدیث کے رازی چیو دا سے اجدہا باور سرپ قبر کی مقرر شی چی ہر منٹ بعد بیو ٹکور کئی دا سے ٹک باور کئی چی دا دا ڈکی با پا قبر کی ٹوپو نہ ہوئی یا باور تاور مقرر شی دا جہنم نا چا با قبر لور رازی او پا قبر کی با اغد جہنم شغلے دے سوزائی یا بیغتول قبر دا جہنم دا کندو نا پی باندی یو کند جوڑش اللہ دے امان رہے نو عرض میں داؤ چی سڑے بیمار دے علاج لٹائی دا خود عشاق و حال بی کنا
چې چا په ژوند د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع کړی داغه د سنت او خیال ساتلې داغه سنت ژوند کړی. سردار کونین فرمایي